گریوان کولاو ساته ډاډه ګرځېګا دا خو دوران دی ماشومتوب خو نه دی او چې غټ ویښتان دی په ځوانۍ کې نه وي ملنګه داسې زلمیتوب خو نه دی سیاله دنیا ورانېږي نن یا سبا ورانېږي سیاله دنیا ورانېږي مشر صفت کڑی خندا رازینا اور دے علما چا پیرا اور دے پمیس کی زو سوزی نور کارونه د الله پلاس کی دی خو یارا چرتا لاده ده خزی غم وکا یارا مالا دیر شای خودی خوی سا پسی مرشون پای من جبای می پسی شوان خلینا هر سڑے مین دے گخ گہ بودی چی لینا پیش مین और ये तीन वर्ड्स मेरी एक्स के लिए अख ची थू जरूरत नहीं है जरूरत नहीं है ये सब की अपने को जरूरत नहीं है गिन गिन के दिल तोड़ती छुटुड़ते तारे नहीं